قدر محترم او زما محترم مشران او مشران تاسو دبن شهر یاد دهات او سیدونکو الله تعالی دې تاسو ټولو ته اجر عظیم درکې چې تاسو په دې ګرمۍ کې او په دې ځمکه ناستا خالص د الله د دین لپاره قبول کړې. زما عزیزانو وختي ماتا چا یو چټ را دا خبر اوس زکه کوم چې بیا وروسته مانه چې تهیر دی هغې کې لیکلي دي چې د بنو خلقو تا سره ډېر زیات محبت دی او ته د بنو د راتلو نه انکار ولې کوې؟ نو عزیزانو د دې دوه جواب زما ذهن کې راغلی. د بنو د خلقو ما سره محبت او زما انکار. نو محبت بلا نامه عشق. نو عاشق سره تقاضا مزه کوي او معشوقې سره انکار مزه کوي. زکه چې په عشق کې یو وصال دی او یو فراق دی. وصال سره عشق ختم شي او فراق سره عشق ژوندی. که تاسو خیال وکئ د عاشق سړي چې معشوقې سره د ملاقات وخت را نږدې کیږي نو د هغې داسې مثال وي. وی وعده یې وصله چون شود نزدیک آتش شوق تیز تر ګرده. نو د بنو خلقو سره خدای ګواه دی چې بنو خود څه کوي چې زما عقیده دا ده چې د کوار د غاښې نه راواوړې نو د ډیرو روډ او بل د ټل او د پاړه چنار روډ اصل اسلام چې دی په فرنټیر کې په دې دوو روډونو باندې اوسي. زه خپله په تل ابیب کې اوسېږم بنی اسرائیل کے اصلی مسلمانان ام تاسو یې زکه چې تاسو ټول عمر د علماو سره چې کم اخلاص کړی دی کم محبت هم کړی دی کم مینه هم کړی ده نو دا وی به تاسو ته خدای اجر درکړي. اس کا علماء طرف نم سکمے زیادے شوئی نو رحمان بابا ہوئی کا سکمے زیادے زمانہ واقع کی گی زیم انسان شکم لرم بے شکم نے منگم عجزیو منگ طرف نبم کمی زیادی کی گی استاسو چکم اخلاص تے داغی مثال نشت. باقی دا چزا چونکہ ڈیر زیاد مصروفیات و پوجی وقت بھی استماعت مشکلی یا بعض خلق ودو نہیں لکہ ڈیر خلق دے علاقے نراشی بھی وعدہ دے عزیزان وعدہ یا سنت یا مڑے یا سلویختی یا کال ارچا تا وقت بھی استے نشم او چا ارچا تا وقت نشم استے نو یو سرینکم کپلار بھی میونو
ٹھیک شری پاتشور مدرسی جلسہ یا سیرت النبی جلسہ چاد ٹول علاقی پر سطح باندھی ہوئی جمع سر وقت بھی دبنو پا خلق با زما زان او زما وقت قربان جزاک اللہ عزیزان و تقریرونا تاسو زما دیر اور دلی دی نن یو سو خاص خاص خبری ستاسو پا مخ کی عرض کوما و غین بعد با بسی عزیزانو که تاسو خیالو که دا قاری صاحب مدرسه دا تاسو بداوری دلی چه دی که حافظانو قرآن یاد که او بیگالا بداغی چه دا دستار بندی کی گی او سبب تاسو وای چه دالک اپس شو دالک اپس شو دالک مولا شو دالک مولا شو اس مولا مطلب چلے یا پیز مطلب چلے نتب اور پسے ہوئے چنور پہ نہ پوئے گم وہ مدرسہ کی ہوئے جدا پیز سنو تاسو پوئے گئی پخ عزیزانو کپنور مطلب تد قرآن پوئے دو تا تیار نہیں پنور مطلب تد قرآن زدکولو تا ازگار نہیں نو دا قیامت پورز بستا بخنتم خدای اوزگار نئی کپ دنیا کی قرآن سرا یارانی جوڑو لتا تا سرا وقت نئی دا قرآن پا معانیو ذات پویو لتا تا سرا وقت نئی نو دا قیامت پورز با خدای سرم ستا دا جنت لے گلو دا پارا وقت نہیں ما پا خبرو کوئی گئی زمازیدان و قرآن دا سی شے ندے لکا پا دے ملکے مونگ تے سا شے جوڑ کر مونگ نا مراد یا عوام یا ملیان یا پیران یا میاگان یا حکومت وقت کتاسو خیالو کئی قرآن دا اللہ یو عظیم خزانہ دا او پا ہر زمانہ کی پا رنگ رنگ شکل کی پا دیر ڈاکی اچولے شی ڈاکی پاکستان چکل نہ جوڑ دے نوہار حکومت پا قرآن و پا حدیث اول ڈاکا جوڑ دے او سب بیلا حبر ہے چی مونگا آم مونگا علاقہ کی او سڑے مڑو زمیدار ما ہوندے او مولای پا قبر ولارو ویدا زمیدار منزا و دس پا بالکل نکولو خو گوپیان بے چھے ہو کرل نڈن بے گوپی بے مال روڑو امید دے چھے خدای بابا کرل تاسو پوئے نو مونگا ہو ہم کمزوری ہو مونگا را زیو جرگا کی تلے ہوں جنائم غختہ یوالکتا آدھ جنائم لار ہوئے چھے الگ تعلیم شتا ویاو جی ایسے پاس دے وی نوکر دے ویاو جی دفتر کی بابو دے وی تنخواہ تمرا دا وی جی تنخواہ 500 روپے دا خو پا 500 روپے چی تیر نوزے دا پاس پی دا خدای دیر فضل دے اس دا علم پلار دا خدا فضل چشی تا ہوئی نظم علاوما
ما وی چاو لگا کتن خای لگا دانو چھ نور فضل پیڑیر دے ورکا والا لور دعا ہو کہ جو خدای پکے برکت وی ترا بدی ورزی پوری بجفا کری ترا بدی ورزی پوری بجفا کری کب مخد وفا ہم جری پیدا کری تول عمر بدا گا سی لگلی تھی کہ ترا بدی ورزی پوری بجفا کری کب مخد وفا ہم جری پیدا کری معشوقی کل وفا کل جفا کا میں باید چی کل حغا کل دا کری در کم پوری با نو عزیزانو منگم طبعی طور کمزوری ہو کہو سڑے راشی او منگتا ہوئی چے مولانا صاحب لکه زمونږ علاقه کې یو دا د بیډي ممبران نه ودرېده دا ټونسلران نو دغې کې یو ملا ودرېد چې ملا پکې ودرېدو نو ما ته راغی وی چې دا ودرېږي او دعا کوئ مالکه ته څه کې ته ولې ودرېږې نارورې ما ته وایي چې جی اسلام دپاره ودرېږي اسلام دپاره نو ماوی خان دا اسلام اس وینو سرکونو جواریانو دروغگانو تراغے کده جواریانو جمع دارو درینگی وی رونو اسلام دو پا که صوبائی ممبر رونو اسلام دو پا که قومی رونو اسلام دو پا اسلام نا دا ما شمانو ولی بال جوڑ که نجید زی پا جماعت کے ویم پا ممبر ولارم چرونو اسلام دا دے زما جیب کے پرو کہ ممبر رونو اسلام دا دے زما جیب کے پرو دروغا دے چواریانو جمع دا رونو اسلام دا دے زما جیب کے پرو اس خارج کی اسلام دے تشے دا ترو سپورے پا پاکستان کی چاو نبی سلامتی ما نه بیا خبره یریږي دا نری به غټ تکبیر پرېږدي ما دماغ پوز غوږ کېږدي مونږ تر اوسه پورې په ملک کې دا ونه پېژندل چې اسلام دی څه شی ما په خبرو پوهېږي د دې داسې مثال زمونږ په ملک کې چا دا ونه پېژندل چې اسلام دی څه شی د دې مثال داسې ده لکه د بادشاه دوبی و ښځه یې راله د دوبی او جاړي های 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 د بادشاه ښځه ته تپوس کوي چې ولې جاړې وی لنډی مړ دی لنډی مړ د بادشاه ښځه هم په جړا شو نورې د بادشاه ښځې نه که خیال وکړي ډېرې ښځې ګیر چاپیر کی دا غریب سړی خزې نه خزې نه ګیر چاپیر کی غوړ غوندې چی کنه غوړ غوندې دا بالش کړي دا د خزې نه خزې ډېرې ګیر چاپیر کی اغا ملک اول وی دا رانې وی سو کې سویلې غریب د خزې نه سویلې او ټول مرد رانو او دې خاتونانو پتا سو حکومت تاسو لوبولی نن را ته چاوه چې نن د مسلمان زمیر په سل او دو سو روپیه خرڅې دو تر دی په دې الیکشنونو کې تاسو په پیسو وټونه وکړي ورکړي نه په سپری کړو نه شرمې دلو تاسو د پښتو نوم څنګه اخلي تاسو ځان ته پښتانه څنګه وایي تاسو سړی او نه سړی نه دی کتلی خپل زمیرم په سل او دو سوه روپۍ خرڅ کړی شرمېدلو تاسو ما ته وایي د بنو ښار ته تن راځي زه تاسو نه پوزې پرېږدم
ووٹ د زندګۍ عظیم امانت دی. دا به په پیسو خرڅ د بادشاہ خزینه سویلی دی ګیر چاپیر. بی بی ولی جاری وی لنڈے مر گئے اغویم پا جڑا شو. بادشاہ کور تراغ ہے ما تا گوری ما تا بادشاہ کور تراغ ہے بی بی ولی جاری وی لنڈے مر گئے بادشاہ پا جڑا شو. دربار تلاڑو وزیران کی تپوس کئی چا سیب ولی جاری وی لنڈے مر دے صاحب استاسو پیمان ہوئی چی دا زمون دا صوبے وزیران چی چی صدر صاحب جاری نو دوی با پاتی شی دا جارا خبرہ کوئی لکا فزور زویم چی صدر صاحب سترگو کی اوخی اوگو رو دوی با وی آئے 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 کئی بچ علاکہ من ٹول بجارو چی زمون صدر صاحب جاری دا خو صحابرہ یو پکی تپوس کو چل کدا لنڈے سوک دے ٹولا بچے پجڑا وی خبر نہیں خو بادشاہ جاری چی لنڈے مر دے نظم پجڑا. بادشاہ نے تپوس کو چی بادشاہ قبل عالم دا لنڈے سوک دے اگر وی خبر نہیں خزی میں جڑل چی لنڈے مر دے نظم پجڑا کور تراغ خزی تاوی چی خزی دا لنڈے چوکو آگی وی زد خبر ہیں خود دوبی خزی جڑل چی لنڈے مر دے ناگی جڑل سم پا جڑا شو دا دوبی خزی راو گختا چی بیڑا دی غرکشا ٹولا باچی پا جڑا دا لنڈے چوک دے وی دا زما دا میڑا دا دوبی گاٹ خرو میڑا بمی پی دوبی گاٹ تا خرو کپڑے اڑے امر نما جڑز اے خدا مرکا پدے ملک تپوس ہو کئی چال کدا ٹول اسلام اسلام چگی ہوئی دا اسلام دے تجے دا سنیما ڈمی میں اسلام اسلام چگی ہوئی دا ٹیلی ویژن اکچران اور دا ٹیلی ویژن ڈمانم اسلام اسلام چگی ہوئی تاسو پوئے گئے دا اسلام دیت سشے اسلام ستا وائی دمانے ہوئی نیانے ہوئی کلالانے ہوئی تدابانے ہوئی حکومتی ہوئی ملیانے ہوئی انہوں کا دا سشے دے اس ماں تا پتہ ہو لگے چھے اسلام آغا دا سور لسم زمانے دا حدیث مقتضا دا دا مسلم روایت تے چی دا آخر زمانے اسلام با دار چا پا دے خلقی وی او دا مرائی نبی اخکتا نہیں. جناب محمد الرسول اللہ فرمائی يأتي على الناس زمان لا يبقى من الإسلام إلا اسمه زمان پا امت باندے بیو زمان راشی چی چاکے بے اسلام پاتی نشی مگر نام بے پاتی شی ولا يبقى من القرآن إلا رسمه قرآن با پاتی نشی مگر رسم و رواج بے پاتی شی. اگو رہے دانن دا قرآن رسم و رواج مناو لکی گی پا قبر دا قرآن رسم و رواج دے پا جماعت کے دا قرآن رسم و رواج دے پا مدرسہ کے دا قرآن رسم و رواج دے دا پاکستان پا عدالت دنوں کے اگو رہی دا قرآن رسم و رواج دے برائے نام شا
شریعت بینچونه جوړ کړی دی برای نام قاضیان او ججانې کینولی دی تر اوسه پورې یو شریف فیصله په دې ملک په څلور کاله کې وخی. نعره تکبیر حضرت مولانا محمد امیر صاحب بجلی گر. عزیزان دا زما خبره نه ده، دا د قرآن خبره ده، دا د حدیث د جناب محمد رسول الله خبره ده، زمان نه ده. یاتی علی الناس زمان لا يبقى من الاسلام الا اسمه ولا يبقى من القران الا رسمه. ذا قران با رسم و رواج پاتشی. کتا سفیال کڑی زمون صدر صاحب تلے سواد تا اعلان او کو چرونو د اسلام آغاز بد سواد نہ کی اور ادنی نمائی چی اغار حیرا جوڑ دل کر آگئے. یو وزیر تلیو خیبر تا گڑان مڈانی چی خوڑی لی دی دو ویرنو کہ تاسو آرام سرکیے نہیں اسلام آغاز قبائلو نبکے گی. آزه پی خدای خبر چه زه پی خبر شم ما پی شورو اکڑا چه شکر ده زم قبائلی ده اسلام آغاز با ده قبائلو نکیگی یعنی بل پیغمبر با پا قبائلو که پیدا کیگی و ده اسلام آغاز بکی نو خدای چه زمون ملکی پیغمبر پیدا شد. تاسو خیال را عزیزانو ده اسلام آغاز سوار لسو کالوشو چه پا غار حراکه فاقرا باسم ربك الذي خلق بجناب محمد رسول الله بنشه. ٹھیک نا ختم دے اسلام تکمیل دے اسلام بجبل رحمت دپاسا پلسم کال دے ہجرت پالیو ما اکملت لکم دینکم باندے بجناب محمد رسول الله شد. ابتداء غار حرا او تکمیل جبل رحمتو پتی دوش کالکے اللہ کامل و مکمل و اکمل دین جناب محمد رسول اللہ دا پتی ملک بل شہم تاسو آورے دلو اسلامی نظریاتی کونسل و مشاورتی کونسل نجی علیکہ تاسو سے کوئی وی منگ جی اسلامی دفعات لترتیب ورکل ملیانم پکیو اسلامی دفعات لترتیب ورکل کراچائے کی جاس کے راس رہے اور ناس تو نمائے چل کر تجھ سے کہہ ہو سو ویدو خدا مشاورتی کونسل ممبرم کنا دے دفعات اللہ ترتیب ورکو مال خواب سبحان اللہ ویلولی مال دا سور لسوکال اسلام بے ترتیب اپروت سور لسوکال اسلام بے ترتیب پروتو یعنی دا پیغمبر زمانم پا بے ترتیب اسلام کی تیرا ہو دا ابو بکر و دا عمر و دا عثمان و دا علی زمانم پا بے ترتیب اسلام کی تیرا ہو دا ابو حنیفہ و شافی و مالک و حنبل ائمہ مجتہدین دا دوی دور حیاتم پا بے ترتیب اسلام کی تیرو سور لسوکا لرستو تاسو سے اسلام لترتیب ورکا یعنی پا دروش کالا کی پیغمبر چکم نظام جوڑ کرے ہو آنا تمام ہو اس دا روٹ اخلاص والا ترتیب ہو رکھتا. عزیزہ زمات سکار دے چاپ سے ڈرامے کول مات سکار دے وہ اللہ کبھی کڑے ہوئے وہ قزمہ پا دے سٹھ دا اغا دروش کالو کی دا نازلے دو تورا دا قرآن براتا نمی اغا حدیث دا جناب محمد الرسول اللہ آمی ویلے نوے
زما څه کارو زبم چرته پارام ناس په مپاله کم اسپار خدای به در کی په تیارا ځان نبمی پیر جوړ کړی وې او صاحب تیار غړې وړای برات له کسو خره سوري دو په سمت له ما ترغه دعا به مور ته کړی یا خدای دې په دې خره په خیر سره شو دغه جره پیرانو حکار دا دې کسو ګورشي چې صاحب دعا کوا بیگاله یو کور و هما چې په خیر خیریت و هم نستا شکرانه پکې ده نو دی یا الله ته کامیاب خدا ته په خیر بو ما بم دا چل کوله مزه به خدا زنه شم کور زکه چې جوان ډیر لند غوندې دا کمرګ نه رستو جوان باندې مې نظر ده نو دنیا کې زمير فروشي رانه نشي زما عزیزان قرآن پاکستان زمون ملک پاکستان زمون وطن دے دا پاکستان حکومت اریو چراغ لے دے نمون ور سر پڑا غروشوی دا موائی